بدرکی والا مدرکی نڅاوک ورته پسړک د نیک مرغ ژوند واوک ورته پسړک د نیک مرغ ژوند واوک السلام عليكم ټول مرګور ته نیو لکه ویلکم کوم خوشاله يم د خیر سره نن زما د ملګری واده نو زو د خیر سره زمو خوک ملګری نن واده لري شارټه سو وخت انټرو میرا سره شریکه کا ډیر درون جنج دی د مردان نه بګوره سوک اوچته وره ها نه جنې به د مردان نه اوچته او د حبيبي رور زمو خوله چې کوم یو دی واده لري الله دې دا ورس په مونږ ټولو باندې راوړي چې زمو امين نورې کاته څنګه سری امين نه ریکه ودې کاته یاره ولا چې مانم دې خره هانه د خیر سره روانګی دا او بس زو حبيبي سره به ملاويګو راسر باغ روډ باندې پولیس کارونه نه زمونږ جنج دي ټول مرګري دا ولاګ ګوري او خان مزي دې اخلي دا خیره دا مزي ګوري بار بار نوي خره جنج والا دې ته ډیر خلک مخې ځنه انتظار کولو چې حماد وای داسې یو د جنج ویډیو دې چینل ته رولا چې دا زړم سپک شي مسافر هم ډیر پته مانه استو خوګ ملګری رفتار ورو رسیدو چې دا وادي نه دی شوی دا ووشي کنه دا ورو نمبر کې شو السلام علیکم انشان جان په خیر څنګه یې خی جوړ ستا وادي نه شوی نه کنه یار په نمبر کې الله کنن ګورې ډیرو نه شوی نور لګونه چې کوم څه جوړوم د ډیرو خلکو ودونه شوی خو نن چې کوم یو دی د ډیرو نه دی شوی او کنه دا غاړه او اوس په انشاء الله تعالی زو تو ویلکم ارسلان ویلکم ویلکم وای غاړه مونږ وی غاړه تا ولګي وان یو حبيبي تا ها وایف راوړو هغه پسې زو په شریک اور پسې کم زه تور پسې زو مردان تا مردان تور پسې لکه ته مردان خلک زیرو لګوي تیل مرګری دا تاسو هم کوي چې حماد بای دا جنج به کم زه نه دا جنج د ناصر باغ روډ پولیس کالونی نه دی او زو به مردان ته خیره کراشي السلام علیکم السلام علیکم برادر خی جوړه ته کرے پم ته راغلو د خیر سره او بس حبيبي ګړ کې تیل چي مونږ تیل ډیر مخ کې نه چولیو او حبيبي دا یې ورغلو او بس تیل چي بیا ان شاء الله روانګي کو وزو مردان ته نه وخت هم دي ټیم سره ټیم مونږ سره دی پوکم پینځ او مونږ سره دی ریحان جان ریحان جان او ویلکم ټو حماد خان ولاګ زو به د خیر سره زمونږ خپل ګروپ هم تیار دي بالکل ان شاء الله ډیر زیات خوند به کی لانګ ډرایو به هم بالکل راځي زمونږ سره ننو کې راځي په قدم رو رو ګلو نو شندې په لار چې ډولې راځي بس جوړ کې ننو کې راځي په قدم رو رو ننو یار یونیورسيټي روډ باندې مکمل رښتې مکمل او بس آرام آرام سره روان یو په مکمل رښتې دې راځي په قدم رو رو
امن چوک ته مونږ دا ټیم رو رسیدو امن چوک ته او بس ان شاء الله ځو جزاك الله جنج دین دا جنج واده دی کړی دی کنه وای هی حبيبك come to مردان come to مردان يرا والله فلاجين كل دمر جران كار ده كنا ده هو كوري خا زد هاسي ناس تمو بريك برا ما عندنا ما كنا شاطون تاس وده خيم إنه ده كتير كتاس كومنت هم كوي لايك هم راكوي شيء نعم سبسكرايب كوي كوري لوجي كيس بيلني ورتا غلط نظر دخل بردي ورتا غلط نظر دخل بردي ورتا دكلي جوني يلي دو تبا بلي دا وکلی قربان مونږ ته وایو ان شاء الله 2030 کې 2030 کې ان شاء الله دا ولې تمره را کزر دي نشته واده دا ما خان ټایم شو تیار شو او زه کوشش کوم چې خه خشار سره ولم د جنس تاسو تازه شیر کوم ریحانه شپه د ډیر خشار پر عظیم نه ان شاء الله د شپې شارت بلا خوندو خوندو کی پهل دا غره د شپې جن جوړه بس ډایرک غاډه را غوډنه زلمی او دا سي زلمی نه خپل غاډه چلی په بل چانه چلی ولی جی السلام علیکم سر جی استړی مو شئی سر جی بلاګ شروع دی تاسو په کې راغی ختمې ټول شو ګری شولې د تنهایی اورز شپې شولې نن د خادې سترګې خوګې شولې نن د خا دې ټایم کې زلمی را کو شو او ماشا الله ماشا الله زما خو دې سره ځړې کیږي چې دې سره کینا ما دې ډېر په غم غم روان بالکل بالکل نه پی کو دلې اسلام آباد ته پیو په تاسو سره دا سوشل میډیا دې رن شي دا دې رن رن سلنس کوي دا ها دا ډولکی ولا تر اوسته یو مخکې زه نه اډر ور کړم مړه مړه مونږ را اوسته ګاډي کې ناشته ګاډي کې مړه دای خپويږي دای ته مونږ سوي او شوي یار څه شوي هر څه شوي اسمان شوي بی بی په خوشاله کې خواګه خواګه اوه هاي هاي خواګه بل ته خو ان شاء الله مړه زه قربان خواګه مو خوړ بزن رسو خا
دقیقه زر دقیقه دیر ټایم کې دا واده ولا نږدې کېږي ګلونه وشندې پلان چې ډولې راځي پس جوړکه نناو کې راځي نن ورځ سیدو مردان ټول پلازې له خیره سره او حبيبي رستو دی او دلته مونږه پیپر هم نه وراغسته اوس ګورو چې سوي راته زه درې هان بيبي ویلکم ټو مردان دا وتا حل لیکه انرژي زما ځای شو ولاګ زه جوړوم او راګه راګه قربان نه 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 ولاګ ما جوړ کو یار لګځمه غوښو قربان ډېر سخت کېوم مردان ټول ځین را وړي دلته کې او داري زلبي دي موږ سره لکه سنه مرستا مدثر مدثر سنه مرا زر راشي باګه ها سنه مرا و دې شويرې او شويرې نه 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 شوي ستا شکر دي وای دی کومه خوشاله دي زلمه دا سیزن دی او دوا منګي مات کا کور کې بس واده بده شي کیکو کیا ہے آپ کے ہم کب خوشخبری سنیں کہ مصطفیٰ کی شادی ہے کب آئے ډېر خوند یو ډېر مزه ورنه ښه ډانس هر څه مو وکړه په ورزو سوک خایست پی خبر یادوی سوک نازی گی دا بولان پا غرونو دا چی پا ما دا هر زیگران دیکنا دو سی دو زیخ مردان دیکنا سوک خایست پی خبر یادوی سوک نازی گی دا بولان پا غرونو مالکا سلو زی گوره پاکستان چوک سیرو بازار تا چکم یاده منگرو رسیدو حبیبی لای و سیرا علو دا خیر سر ورزو بیای ورطا اچو اغملتا کوسکو شادی حال کې وسمنګ دي نسیر ال ورزو ټول ګلاب دی وای تا واچو بس ساولی مونږ واچو بیا به حبيبي ځان تا واچي ته خیر او ګوري څنګه ښکارم راته وای اس قربان دا ټیم روان یو د خیر سره او واجد به را سره دی شادی حال ته ځان ورسو او دا ګن دا چې کوم مونږ سره را واغستله دا به حبيبي ته واچو ان شاء الله واجد د حبيبي ګوره تر اوسه ما تخپل نوم نه راځي خان حبيبي باندې مونږ بس بل خبر نه حبيبي سنم دی خپل خالد خان خپل نوم دی ها حبيبي ورته مونږ د مینې نوایو حبيبي دا غو پروډکشن دی نو زکه ورته مونږ حبيبي او که ته چې ګوري کنه تاسو حبيبي ښکاری عمر دان دې کنا دو سي دو زه عمر دان دې کنا الک زلمین نن سي مخا او سزه نه سيرا چولې دا زو حبيبي ته سيرا چوخا حبيبي ته سيرا چو آها ارسلان راشا السلام علیکم حبیبی ډیر مبارک شه زمو ته حبیب نن واده بس لاړم پاکستان چوک ته وعلیکم قربان مبارک شه او ټینګ یو پاک جواری او ټینګ یو سو الګا ته جواری او دی کډی رمینا دا بس دا خو ګل مینا دا او وادر ته ډیر عزت مبارک باد مونږ وایو قربان او چې څومره هم خلک دا ټیم ګوري چا بدون نه شي ماما جی سره ملو شه السلام علیکم کاکا جی څنګه ته دې ته کنه جی ډیر مننه جی چې چا بدون نه شي او ټول یې الله بدون کی امين او که سوکتی تنګی کنه که سوکتی تنګی نو هغه دې مو کی رفشان ګورنه
رفشان تر اوسه پوری سی صاحب رفشان راته ټیم مخه چي تیار ولی مو مونږه مونږ هم پکې کړو خرچې نه پچې یو غریب بلاګر ته مخ کې دې لک صاحب یو دې یو دې خرچې ډېری بس ټول ته مبارکباد وي سمره هم خلک راغلي د دې فیملی ته سپیشل مبارکباد سپیشل د حماد بلاګ تاسو ته ډالې نه قربان تاسو ته ډالې او بس نور خلک راغلي ملایوي کی روټه ټیم شو روټه خرو او پوری چې روټه کې موږ سره سسې دی ښا بسم الله کوي جی بسم الله کوي بسم الله کوي سره ملو شو دلته واده کې ویلکم خان حماد خان بلاتی ورته ویلکم کوم مردان تر هغه مردان سم شو ور دي مردان خو خېستا نن بدنوال تي اړه ورته وي هغه مشه ور دي اوکي به دې نه خېستا زینه به خېستا دي مردان کې تاسو ډیر مننه کوم الله خوشاله ساته عزت من شي قدر من شي سبسکرایب کي خا حماد خان پروموشن ضروري هي بوس رفشان ویری ګډ یار ویری ګډ ډیر زیات ډسٹ راغلی او رفشان لګیا رہے صفائی نے اور دتہ دی گاڑی لگا کے دا والے اسپیشل دا اسپیشل گاڑی دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ دی تم وایا کرا دا گورا دا خو ماشاءاللہ گورا دونه بختور واده به وی زما کنا صحیح گورا ناوی تم خنه وی روڈ جوړ شو مل منو تم نوی روڈ جوړ شو خلک اول به پتا زخپل گاڑی او باسه او دا وګوره دا مونږ ځان سره یو ډبګرای نه کس راغستی و او بس دی وس لګیا دی وی ګاړی پاک او نیک لنو دا زمونږ اټلی نه نیک راغلې دی اوه ویلکم ویلکم دا اسسټنٹ دی ور سره افغانې دی دا افغانستان نه افغانستان نه غره نه خیر دی نو کپڑے دا پاک وایي دا نور ګاډی د دوان دي صفاکونه انیل اری بھائی ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے اور یہ اسپیشل فوٹوگرافر ہے ابھی یہاں پر اس نے فوٹوگرافی کی ہے حبیبی کی شادی میں تو ویلکم کرتے ہیں آپ کو ولاگ میں اس سے پہلے بھی میں نے آپ کو ادھر ولاگ میں لے آیا موٹر وے کے ساتھ لیکن آپ لوگوں کے ساتھ میں اس کی تعارف ہو گئی ہے تو جب بھی آپ کو کوئی فوٹوگرافی کی فوٹوگرافر کی ضرورت ہو تو ضرور کال کریں حماد خان کے ساتھ کنٹیکٹ کریں یا اس کے ساتھ تو انسٹا پہ نام ہے جی جی آر جی پروڈکشن آر جی پروڈکشن ٹھیک ہے اس کے ساتھ ٹھیک ہے اس کے ساتھ کانٹیکٹ کریں ضرور مذاکرات کو جرم کڑے دے چا پڑی راغستی دی روکے چا پکے آگا انڈے راغ لگا لگا سے کارم دے یار دے نا تیر شے سرا زو بس جن جم روچت کو دیزینا او بس انشاءاللہ او زو دے جنس کے چکم دے پالنگ نشتا رے خوا نور شارستا سو گو رہی پیغور تا زو جن جوڑو پیغور دے کنا صحیح پیغور تا زو پوسا پشاور پیغور اب تا کنو زو پشاور کمور دے کی خوشی زو رازا زو اوکے رازا خا مونگا دارا مخی ہو رہا بس رازا قربان دن داٹھے مونگا واپس زو بس جن جوڑو تا روڈ جوڑی کی دل تا شادی حال نمونگا جن جوڑو چھتکو نو سیٹ سیٹ تا مونگا دا ٹیم زو دارے دارینده قربان تکڑا شی تکڑا شی
سره نه وی وینو ډیره مزه کینو ډیره مزه کینو ریحانه خلق دل لاړو یخنی ستا شو ها زلبی گاڑی لاړو قربان زرکا کنه ریحانه زرکا گاڑی لاړو ولا چې اکړې ور پس راغستری حبیبی خیر دی نشته قربان دغه اکړې دې زیره درخانه کانو زن ارینا تھا پرون منگ بارات پس مردان ته تلی او اس چ کم یاده رو رسید دلته کی نن نن ولی مدا پرون مردان ته بارات لتلی او اس چ کم یاده بس درنه حال ته ورزو حبیبی را مبارکی ورکوم خیر سره رو رسید بس دا خلق روټه ته نشتی دم ګور تر ډایرک زرو شو بس ورکو چ حبیبی را لګ مبارکی ور حبیبی حتا حیا ایا انت حیا ایا انت حیا ایا ویلکم بس قربان ډیر ډیر دې مبارک شه ډیر دې زم چې ځان ته واچوم ډیر ډیر مبارک شه ډیر جفا کمین ډیر مېرا وانی ډیر الله خوشاله ساته عزت من شي ډیر مننه دا وی حبیبی جان پرون تاسو بارات کتل او د خیره نن ولی ما و ولی ما هم تاسو وګورئ انجوئ کړئ د خیره سره او دا دې د حبیبی مشر برادر ماشاء الله ډیر مېرا وانی الله خوشاله ساته مبارک شه عزت او کچ راغله سمره هم پم دې ټول ته مبارک باد مو دغه دې دې چوټه برادر و دوه ګورئ تاسو نه مړه فیصل فیصل بای دې نو دته په واده دینه بادي بس دا وس سمره ټیم دې په چړای ته وي گاډه 15 سال پکې شتري بس حبيبي الله خوشاله ساته فاميلي هميشه خوشاله ساته الله خوشاله ساته ثانك يو سو ماچ ډېر مهرباني ډېر مهرباني ډېر غازي غازي تاسو راځي شهري بس شروع بس جان ورګا دادي سيستم ټیک کوي بس دې لګ لیټ راغې او ويلکم ويلکم څنګه شه جان خي خوب دي بيګه د شپې کو خدا ورشه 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 زه تر اولم ځم مصطفى بايده من سرنور مرغلي طول كيناست
اگر روٹی کھوا خو غدی شو سدی ډیرو خوړه ها هر سی ډیرو خوړه او د سره زی او زی الوا خرمه ګوره مصطفی کانا کیسا تھا یار اچھا اچھا ہے میر زیادہ کیا اچھا لگا یار زیادہ گاجر کا ٹھیک ہے پھر گاجر پر آتے ہیں آپ کون ہے سب ابھی بھی ویٹرو کا ہیڈ کون ہے ټوټه مونږ خوړه بهر روه ته بس زم او ټول مرګ ورو ډیر زیاته مننه کوم خاط خوشاله بټول صحیح چې دا نیکسٹ بلاک بیا انتظار کوي دا واده الله پامان